Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. The class 11, the physics chapter number 4, work, energy and power. یو ډیر امپارټنٹ ټاپک کنزرویټیو فورسز ان نان کنزرویټیو فورسز به موږ نن سٹارټ کوو. ملګرو د فورس کیټګرایزیشن په دوو ګروپونو کې شو دی. 100 فورسونو ته ویل کېږي کنزرویټیو فورسز او 100 فورسونو ته ویل کېږي نان کنزرویټیو فورسز. اول موږ زده کوو چې یاره کنزرویټیو فورسز څه ته وایي او دا کم کم دي. نو کنزرویټیو فورس is a force. دا یو داسې فورس دی which depends only on the initial and final point چې هغه صرف او صرف په انیشل او په فاینل پوینټ باندې ډیپند کوي and does not depend on the path followed او په path followed باندې ډیپند نه کوي. د ډیفینیشن څه مطلب دی دا انډرسټینډ کو. ملګرو مثال په تور باندې دا زما سره پوینټ A دی او لیټ سپوز دا زما سره پوینټ B دی. اوکې جی په دې پوینټ A باندې یو باډي ده. اوکې هغه باډي د دې A نه B ته وړه غواړي. اوس زما سره د دې A نه B ته د تلو دپاره ډېرې شی لارې دي. یوه لار دا دی سو لیټس دس از پات 1. اوکې جي زه چې دا باډي د A نه B ته وړم نو یوه لار زما سره داسې ده چې زه یې داسې بوځم. ملګرو یوه لار لیټ سپوز زما سره داسې ده او دې پات ته ما وی پات 2. سیملرلی یوه لار زما سره د دې A نه B ته د تلو دپاره داسې ده and let's this is part 3. okay and let's suppose یو لار زما سره د A نه B ته د دې باډي د وړو چې کوم دا غدا ده and let's this is part 4. ملګرو اوس وګورئ زه چې دا باډي د A نه B ته په part 1 باندې وړم نو زه به ورک کوم هغه ورک ته ما ورک ونیوي. ځکه دا باډي د A نه B ته په part 2 باندې بیم نو زه به ورک کوم هغه ورک ته ما ورک 2 وي. سیملرلی زه به دا باډي که لیټ زه دا باډي د A نه B ته په پات 3 باندې وړم نو زه به ورک کوم دې ورک ته ما ورک 3 وي. که زه دا باډي د A نه B ته په پات 4 باندې وړم زه به ورک کوم and let's suppose that work is work 4. اوس د ډیفینیشن مطلب څه دی؟ وایي کنزرویټیو فورس یو داسې فورس دی کوم چې ډیپینډ کوي صرف او صرف په انیشل او په فاینل پوینټ باندې او په پات فالوډ باندې ډیپینډ نه کوي. اوس د پات فالوډ د ډیپینډ نه کولو مطلب څه دی ملګرو؟ یعنی دا په پات فالوډ ډیپینډ نه کوي. که ته ورک 1 معلوم کې ورک 2 معلوم کې ورک 3 معلوم کې او ورک 4 معلوم کې نو که دا چېرته کنزرویټیو فورس وي نو دا په دې پات فالو ډیپینډ نه کوي. په پات 1 چې څونه ورک شوی دی ورک 1، په پات 2 چې څونه ورک شوی دی ورک 2، په پات 3 چې څونه ورک شوی دی ورک 3 او په پات 4 چې څونه ورک شوی دی ورک 4. دا ټول ورکونه به برابري. دې خبرې نه مطلب دا دی چې دی صرف او صرف په دې انیشل او په فاینل پوینټ باندې ډیپینډ کوي او دی په پات باندې ډیپینډ نه کوي. که دی په هره لاره باندې بوځي نو که ته په پات 1 بوځي، که په پات 2 بوځي، که په پات 3 بوځي او که په پات 4 باندې بوځي د ټولو د ورک ویلیو به سیم راځي. یعنی ورک 1 به برابري د ورک 2، ورک 2 به برابري د ورک 3 او ورک 3 به برابري د ورک 4. So this is the basic concept of conservative force, that a conservative force only depends on the initial and the final point. په دې initial او په final depend کوي. څنګه depend کوي؟ په دې لاره که زه ځم په پات 1 هم زما سره دا initial دی دا final دی. که زه په پات 2 باندې ځم let suppose نو دا initial دی دا final دی. که زه په پات 3 باندې ځم this is initial and this is final. که په پات 4 باندې ځم هم دا initial دی هم final دی. دا معنی دی چینج کړي. نو دی وایي چې کنزرویټیو فورس ډیپینډس کوي په انیشل او په فاینل پوینټ باندې او دا قطعا ډیپینډ نه کوي په پات فالوډ. یعنی که ته په پات 1 ورک معلوم کې که په 2 که په 3 که په 4 دا ټول ورک چې کوم دی دا به برابري. اوکې جی داسې قسمه فورس ته ویل کېږي کنزرویټیو فورس. ملګرو اوس دا فورسونه دي کم کم نو دا دی جی یو دی ګریویټیشنل فورس چې هغې ته موږ بل نوم ویټ هم وایو. ویټ از ا کنزرویټیو فورس. یعنی دی په پات فالوډ باندې ډیپینډ نه کوي، صرف او صرف په انیشل او په فاینل پوینټ ډیپینډ کوي. سیملرلی سپرینګز فورس. ملګرو سپرینګز فورس کوم چې د هوکس لا نه راوځي دا فورس چې کوم دی دا هم زموږ سره کنزرویټیو فورس دی. دی په پات فالوډ باندې ډیپینډ نه کوي. سیملرلی الکتروسټیټک فورس. الکتریک فورس ورته هم ویل کېږي یا ورته الکتروسټیټک فورس وایي. الکتروسټیټک فورس یا الکتریک فورس چې کوم دی دا هم کنزرویټیو فورس دی. دی په پات فالوډ باندې ډیپینډ نه کوي، صرف او صرف په انیشل او په فاینل پوینټ باندې ډیپینډ کوي. ملګرو اوس په دا پروف کوو. موږ به په دې سیریز کې دا پروف کوو چې how the gravitational force is conservative force. Then we will prove
that how the spring force is conservative force. Then we will prove that how the electric force is conservative force. In today's lecture we will prove that how the gravitational force is conservative force. Let's start it. ملګرو gravitational force موږ ته پته ده چې دی gravitational force ته بل نوم weight هم ویل کیږي. weight هغه فورس دی چې په هغې باندې ځمکه هر باډي خپل سنټر طرف ته راکاږي. اوکې جی دا د weight definition دی. بله خبره دا د ملګرو دا یاد وساتئ چې weight همیشه د ارض د سرفیس سره 90 ډیګري انګل رغی. دا د ارض د سرفیس سره 90 ډیګري انګل رغی. This is a very important point. ملګرو let's suppose a question is being asked from me that prove that weight is a conservative force. ما ته وایي ته دا پروف کا چې یاره دا ویټ چې کوم دی یا ګریویټیشنل فورس دا څنګه کنزرویټیو فورس دی دا خبره پروف کا. ملګرو ډیفرنٹ پاتس کې دی شي. زه یو ټراینګولر پات اخلم ځکه چې دا که موږ زده کړو نورې موږ ته زده کول بیا آسان دي. اوکې جی لیټس دا زما سره یو ټراینګولر پات دی. دا پوینټ زما سره دی A. let's suppose this point is B and let's suppose ملګرو دا AB چې کوم دی دا زما سره path 1 دی. okay let's suppose this is path 1 او د دې A نه زه یو باډي چې کوم دی هغه B ته وړم. د دې A ماس ته M. سو زما سره یو چایس دا دی چې زه د A نه دا B ته په دې لاره باندې بوځم. then I have the second option to slide this body from A to C and then from C to B. اوکې جی نو زما سره د A نه B ته د تلو لپاره دوه لارې دي. یو بالکل دا لاره ده. یوه لاره دا دی چې د A نه C ته لاړ شم او د C نه چېرته لاړ شم B ته. ملګرو ما یو رایټ انګل ټراینګولر پات اغستی دی. لیټ سپوز دا انګل دی الفا. لیټ سپوز دا انګل څه دی جی الفا. اوکې and لیټ سپوز this angle is 90 degree. اوکې موږ ورک معلومو د ویټ د وجې چې یاره دا موږ پروف کو چې هاو دی gravitational force is conservative force. نو ملګرو لیټ سپوز زه لاول اخلم پات 1 خو زه ویم چې لیټ سپوز د دې AB دا لینک چې کوم دی دا د AB دا لینک چې کوم دی دا L دی. اوکې ملګرو اوس یاد وساتئ د AC دا ویلیو به د څه برابري د دې لارې ویلیو به د څه برابري. نو دا یو رایټ انګل ټراینګل دی او ټریجنومیټریک ریشو ساین تیټا کاس تیټا ټینجن تیټا سیکن تیټا کوسیکن تیټا کوټینجن تیټا دا شپږ ټریجنومیټریک ریشو صرف اور صرف ویلډ دي د رایټ انګل ټراینګل لپاره. یو پیتاګورین تیورم چې کوم دی دا هم صرف اور صرف ویلډ دی د رایټ انګل ټراینګل لپاره. زما د خبرې مطلب دا دی دا څونه ټریجنومیټریک ریشوز چې کوم دي دا موږ صرف اور صرف رایټ انګل ټراینګل ته اپلای کولی شو. سکیلن ته آیساسیلس ته ایکولیټرل ته دا موږ نشو اپلای کولی. وی کین اونلی اپلای اټ ټو رایټ انګل ټراینګلز او پیتاګورین تیورم چې کوم دی دا هم صرف اور صرف رایټ انګل ټراینګل ته اپلای کیږي. ملګرو نو که زه ساین الفا والم دا به برابري د دې الفا په لحاظ سره دا بیس دی دا پرپینډیکولر دی دا هایپاټینیوس دی. نو ساین الفا برابر به شي د چا P by H یعنی BC ډیوایډ بای BA. اوکې او کاس الفا به برابري د AC ډیوایډ بای AB. نو ملګرو دا فارموله ما تاسو ته بار بار ویله چې بیس برابر دی د هایپاټینیوس کاس تیټا. اوس خو دلته تیټا ته ما الفا ویل نو زه به کاز الفا ولیکم. اوس د BC ویلیو څه د AC نوم یې AC دی. د هایپاټینیوس ویلیو برابر دی د L کاز الفا. د خبرې مطلب دا شو ملګرو چې ډسټنس فرام A to C زه به داسې ولیکم یا داسې لاین سیګمنټ به پې وکم چې د AC لاین سیګمنټ لینک چې کوم دی هغه برابر دی د L کاز الفا. سیملرلی پرپینډیکولر برابر دی د هایپاټینیوس ساین انګل دیٹ از الفا. د پرپینډیکولر ویلیو ته ما CB نوم ویلې او د هایپاټینیوس ویلیو د L دا موږ ته ګیون ده. نو ډسټنس فرام C to B چې کوم دی دا به راشي L ساین الفا. ملګرو زه اوس ورک معلوموم په پات 1 باندې. اوکې جی په پات 1 باندې د ګریویټیشنل فورس د وجې ورک معلوموم. ناو this is a very important concept. ملګرو وګورئ دا پوینټ نمبر A دی او دا باډي زه د پوینټ A نه بیم B ته. اوکې اوس دا ماس د دې ځای نه موږ ور روان کو او دی موږ B ته بایو. اوکې جی او د څونه لینګث کور کوي د L کور کوي. this is L. اوکې جی I will write L to it. okay this is L.
this is L length. A نه د B پورې دا length چې کوم دی دا څه دی دا L دی. ملګرو دا inclined surface چې کوم دی دا د horizontal سره څونه angle جوړي alpha. Okay, and then this angle is given to us is 90 degree and this point is AC. ملګرو زه اوس د gravitational force د وجې ورک معلوموم نو ویټ همیشه ما تاسو ته په سټارټ کې وي چې په 90 ډیګري باندې د ګراوند سرفیس سره لګي یعنی د خبرې مطلب دا دی چې this angle is 90 degree. اوس دې ته په توجه سره وګورئ کېدی ملګرو ما تاسو ته بار بار دا ویلي چې د ورک نه مطلب څه دی جی لکه F ډاټ ډي نو د F ډاټ ډي مطلب دا دی د فورس هغه بچي کم چې د ډسپلیسمنت ویکټر په لار باندې نو اوس دا ویټ د ډسپلیسمنت ویکټر په لار نه دی ډسپلیسمنت ویکټر داسې دی اوکې جی ان دیس ډایریکشن اوکې او دا داسې دی نو دا د په لار باندې نه دی نو زه به د کامپوننټس ته د ریزالف کوم نو ګوره د کامپوننټ ته چې یو ریزالف کوم دا به الانګ د ډسپلیسمنت د بچی راشي او دا یو بچی چې کوم دی دا به د پرپینډیکولر راشي دی یو ته اوکې دی یو ته لیټ سپوز ما څه نوموي دی یو ته ما نوموي لیټ سپوز WY ډیش او دی یو بچی ته ما د نوموي دی یو ته ما نوموي WX ډیش دا د ویټ یو بچی راغی یو بچی دا راغی او دا دوانه د یو بل سره په 90 ډیګري لګي او دې ته موږ ریکټینګولر کامپوننټس وایو ملګرو اوس دا انګل به د څه برابر دی ناو دیس از ویری امپورټنټ چې دا انګل به د څه برابر لیټ سپوز د انګل ته ما نوم وي بیټا څه مې ورته وي جي بیټا مې ورته وي نو ملګرو اوس تاسو وګورئ چې دا الفا دی دا 90 دی نو دا انګل به څه راځي دا انګل به څه راځي جي دا انګل به راشي لیټ سپوز د دې انګل نوم دی لیټ سپوز د دې انګل نوم دی تیټا اوکې نو د ټراینګل دا یو پراپرټي دی چې کله د درې وانه انګل 8 کې دی به تاله 180 ډیګري انسر درکې نو الفا جمع 90 ډیګري جمع تیټا به مال 180 ډیګري انسر راکې زه تیټا معلوموم نو تیټا برابر شي 180 ډیګري دا باخوا وړي نو -90 ډیګري ماینس الفا سو تیټا will come out 180 نه چې 90 منګ لر کوم لګرو 90 ډیګري ماینس الفا براش اوکې جی 90 ډیګري ماینس الفا اوس دا انګل ما معلوم کو دا شو 90 ډیګري ماینس الفا نو ملګرو اوس دا انګل به صحیح دا بیټا او دا تیټا برابري څنګه به برابري وګوره دا لاین هم د دې ګراوند سرفیس سره 90 ډیګري انګل راغی او د ویټ دا لاین هم د ځمکې سره 90 ډیګري انګل راغی سو دا دوانه یو بل ته پیرلل دي ملګرو سیمیلرلی دا AB displacement vector دی او دا ویټ هم د په لاین اف ایکشن باندې دی یعنی along parallel to this دی نو چې دا لاین دته پیرلل او دا لاین دته پیرلل نو چې دا دوانه تیټا انګل راغی نو دا دوانه بم سون انګل راغی تیټا انګل ورغی خبر باندې پوه شو ملګرو یو پیر بیا ویم دا لاین BC د CA سره 90 ډیګري راغی دا ویټ د ویټ ویکټر دا لاین چې کوم دی دا هم د AC سره 90 ډیګري انګل راغی دا دوانه پیرلل اوس دا انګل مال راوستل غواړي اوکې نو اوس دا انګل به د څه برابري ملګرو دا AB او د ویټ دا WX ډیش چې کوم دی دا هم یو بل ته پیرلل نو چې دا دوانه تیټا انګل راغی نو دا دوانه به هم سونه انګل راغی تیټا نو د خبرې مطلب دا شو چې بیټا به برابر وي د تیټا او تیټا برابر ده د 90 ډیګري ماینس الفا 90 ډیګري ماینس الفا اوکې جی ملګرو دا اوس کلیر وباسو او په دې باندې موږ ورک معلومو په دې پات 1 باندې موږ ورک معلومو او بیا په پات 2 باندې معلوم کو او وګورو کپرس کا د دې دوانو پاتونو دا ورک برابرو سیم راغې نو دې خبرې مطلب بدای چې ګریویټیشنل فورس از ا کنزرویټیو فورس نو ملګرو ما پات 1 تاسو ته دا سويسته و اوس ما تاسو ته ډرا کو داسې ما وی چې دا پوینټ نمبر A دی دا پوینټ نمبر B دی د هریزنټل سره سون انګل راغی جی د مال پانوم ویلو اوکې and this was 90 degree and this was let's suppose theta degree او باډي منګه د A نه B ته داسې بول ملګرو دای ماسو نو منګه چې کله د ویټ هغه ریزولوشن کو دا هغه ریکټنګولر کمپوننټس ته دا ویټو اوکې دا 90 ډیګري باندې به د ځمکې سرفیس سره لګي د به یو بچی دا راشي پیرالل ټو د AB د یو تما WX ډیش نوم وي او دا به پرپینډیکولر د سره به 90 ډیګري انګل راغی او د یو تما WY ډیش نوم وي ملګرو
اوس په خبره ځان پوهه کوي او دې دا 90 ډیګري انګل دی او دې یو انګل ته ما اوس تاسو ته پروف کو بیټا نوم ما ویلی خو ما وی هغه بیټا د تیټا برابر دی او هغه تیټا موږ اوس راوویستو چې هغه برابر و د 90 ډیګري ماینس الفا یعنی دا تیټا د 90 ډیګري ماینس الفا برابر ده اوس د دې ډبلیو ایکس ډیش ویلیو کې موږ انټرسټډ یو په دې ډبلیو واي ډیش کې نه یو ځکه دا فورس د ډسپلیسمنټ ویکټر په لاره نه دی د وجو به ورک نه کیږي نو زه به درته کراس راکاږم زما د خبرې مطلب دا دی چې this W y dash component is not contributing in performing the work. Okay, the contribution is of W x dash. نو ملګرو اوس د W x dash ته که موږ وګورو په دې رایټ انګل ټراینګل کې د دې تیټا په لحاظ سره دا W x dash چې کوم دی دا زما سره بیس دی او بیس برابر دی د هایپاټینیوس کاس تیټا نو زه به د دې ویلیو راوباسم This implies that base تمانوم ویلی W x dash او د هایپاټینیوس ویلیو د W او cos of theta اوکې دا تیټا بلګي او هغه تیټا برابر ده د 90 ډیګري ماینس الفا ټول پوه شو ملګرو اوس یو خبره یاد وساتئ دا یو فارموله یاد وساتئ ملګرو دا یاد وساتئ چې دا سراغه cos الفا پلس بیټا دوه انګلو سم راغی او cos سره راغی نو دا د ټریګنومټري یو فارموله ده او ډیره لازمي ده نو دا به برابري د cos الفا cos بیټا ماینس دلته پلس دلته به ماینس لګي ماینس ساین الفا ساین بیټا ساین الفا ساین بیټا ملګرو اوس دا ځای حل کوو فردر چې موږ ته کار اسان شي نو اوس ګورئ دا cos 90 ډیګري ماینس الفا چې دی دا زه داسې لیکلی شم پلس فارم ته به یې واړوم دا به زه ولیکم 90 ډیګري پلس ماینس الفا اوکې جی اوس پلس فارم ته واغوښته دا زما سره یو انګل راغی فرست او دا بل انګل راغی سیکنډ اوس دا فارموله به کولا وکړو ملګرو دا فارموله به د څه برابر راشي دا به برابر راشي د دې اولني انګل کاس به والو بیا به د دې بل انګل کاس والو اوکې بیا به موږ څه ولګو جي ما تاسو ته ویلو چې پلس او ماینس په لګوو دلته به ماینس ولګو د اولني انګل ساین به والو او د دویم انګل ساین به والو چې په دې ځای کې ماینس الفا دی نو اوس ګورئ cos 90 د 0 برابر دی 0 چې د سره ضرب وخوري دا به 0 شي او ساین 90 د 1 برابر دی نو دغلته به زه 1 ولګوم او دا به راشي ساین ماینس الفا ساین ماینس الفا زه دا داسې هم لیکلی شم یعنی زه دا داسې هم لیکلی شم چې ماینس ساین 90 په ځای 1 راغی اوکې ساین ماینس الفا زه داسې هم لیکلی شم چې ماینس ساین الفا ماینس ساین الفا ماینس او ماینس ضرب وخورو نو دا زما سره راغی ساین الفا ساین الفا نو ملګرو د دې نه دا مطلب راووتو چې د دې cos 90 ډیګري ماینس الفا په ځای باندې زه ساین الفا هم پټ کولی شم اوکې نو کار اوس اسان شو اوکې زه به اوس دا ریموف کم and then we will proceed ملګرو اوس ګورئ دغه فارموله به یاد ساتئ چې cos الفا پلس بیټا برابر دی د cos الفا cos بیټا ماینس ساین الفا ساین بیټا نو اوس د W په ځای باندې راغی mg او د cos 90 ډیګري ماینس الفا په ځای باندې به زه ولګوم ساین الفا دا ما اوس تاسو ته پروف کو نو دا د W x ډیش کامپوننټ ویلیو راغله اوکې اوس ورک معلومو ملګرو نو ډسپلیسمنټ فرام A to B داسې کور کېږي this is the displacement from A to B and this is equal to L this is equal to L نو اوس ګورئ ملګرو ډسپلیسمنټ ویکټر داسې دی او W x ډیش داسې دی نو د دې دواړو په منځ کې انګل چې کوم راغی هغه راغی 180 ډیګري هغه سره راغی 180 ډیګري نو زه چې اوس ورک کم معلوموم نو زه به داسې ولیکم چې W x ډیش ډاټ ډسپلیسمنټ فرام A to B او ډاټ چې کله ریموف کیږي نو موږ کاز لګو د W x ډیش په ځای باندې به زه د ویلیو ولیکم ډایرکټ هغه د mg ساین الفا دا د ویلیو راغله اوکې اوس دا ډاټ چې ریموف کیږي کاز بلګي او د دغه دوه ویکټرو په منځ کې چې کوم انګل دی دا بلګي هغه څه دی 180 ډیګري نو زه به ولیکم cos 180 ډیګري and displacement from A to B برابر دی د L اوس ګورئ ملګرو ورک by path 1 برابر شو د mg sin alpha cos 180 ډیګري د -1 برابر دی L په خپل ځای راغی نو ورک on path 1 برابر شو -mg L sin alpha اوکې جی دا به موږ نوٹ کو ملګرو په ورک په پات 1 باندې ورک د ګریویټیشنل فورس د وجې راغی -mg L sin alpha
سیمیلرلی زه به اوس په پارت 2 باندې ورک معلوموم A to C and C to B او زه به هغه ورک بیا معلوم کم که هغه پرس که د ماینس MGL ساین الفا برابر راغی د دې خبرې نه به دا پروف شي چې یس ورک 1 د ورک 2 برابر دی کم چې د ګریویټیشنل فورس د وجې موږ معلوم کړو نو که دا دواړې ویلیوګانې برابر راغلي we will say that gravitational force is a conservative force نو ملګرو دا ویلیو موږ د ځان سره نوټ کړو ماینس MGL ساین الفا او بیا به لاړ شو پارت 2 ته پارت 2 باندې به ورک معلوم کو and then we will prove it that yes gravitational force is a conservative force نو دا به موږ دلته ځان سره نوٹ کو چې د پارت 1 د وجې چې کوم ورک د gravitational force د وجې راغی هغه راغی ماینس MGL ساین الفا اوکې اوس ځو ملګرو او پارت 2 باندې چې کوم ورک ته دا پروف کو اوکې پارت 2 زما سره داسې دی پارت 2 is like this A to C and then C to B okay and this was path 1 and this angle was theta and body was on this position the A na manga B da wala was pa manga da charta uluji manga was da body the A na the A point na C te ulu okay ji the A ne charta bayu C te bayu o be the C ne chikam de B te bayu malgru ma tasu te wیلو da L نو ما بیا تاسو ته پروف کو چې بیس برابري د هایپاټینیوس کاس تیټا نو دا ځای زما سره راغی L this angle was alpha okay L cos alpha او پرپنډیکولر برابر وي د هایپاټینیوس ساین تیټا نو دلته به زه ولیکم L ساین الفا اوکې دا مو شو ملګرو اوس که موږ وګورو د پارت 2 ورک برابر دی زه به دا باډي لاول د A نه C ته ویم او بیا به زه دا باډي د C نه B ته بیم نو لاولې د A نه C ته وایو اوکې جی this is A and this is C this is M and we are sliding it from A to C ملګرو اوس وګورئ چونکې موږ د ګریویټیشنل فورس د وجې ورک معلومو نو هغه ګریویټیشنل فورس دا دی او که تاسو وګورئ ډسپلیسمنټ داسې کور کیږي from A to C اوکې جی او دغه ډسپلیسمنټ from A to C برابر دی د L کوساین الفا اوس وګورئ ملګرو د دې دواړو په منځ کې 90 ډیګري انګل دی هاو مچ انګل 90 ډیګري نو د دې د وجې به ورک کیږي که نه نو ګوره ډسپلیسمنټ ویکټر داسې دی او د ویټ داسې لګي نو دا د په لاین اف ایکشن باندې نه دی د دې وجې به ورک چې کوم دی دا به زیرو میلاویږي نو اوس ګورئ ملګرو که زه ورک فرام A to C معلوم کم نو هغه به شي W ډاټ ډسپلیسمنټ فرام A to C اوکې اوس ګورئ ورک فرام A to C به برابر شي MG اوکې د دواړو منځ کې انګل څونه دی 90 ډیګري ډاټ چې ختمیږي کاز آف دیټ انګل به لګي ان ډسپلیسمنټ فرام A to C دی L کوساین الفا ملګرو کاز 90 چې کوم دی دا د 0 برابر دی نو ورک فرام A to C برابر راغی د 0 ورک فرام A to C د څه برابر راغی د 0 راغی اوکې نو اوس په موږ د C نه B ته ورک معلوم کو دغه دواړه د ورک ویلیوګانې چې کوم دی دا به موږ څه کوجي دا به موږ 8 کو and finally we will find the answer ملګرو اوس وګورئ موږ دلته به دا ځان سره نوٹ کو چې ورک فرام A to C د 0 برابر راغی اوکې اوس باډي زه د C نه B ته موف کوم I'm sliding the body from C to B ملګرو ما تاسو ته ویلیو بار زه تاسو ته دا خبره کوم چې پرپنډیکولر د هایپاټینیوس ساین آف انګل برابر دی نو موږ به ولیکو چې ډسپلیسمنټ فرام B to C موږ ته صرف دا راکلی وی دا L دی اوکې نو دا برابر دی د L ساین الفا اوس وګورئ ملګرو باډي موږ د دې C نه بایو B ته C نه چېرته بایو B ته نو ویټ ویکټر داسې لګي ډاونورډ اوکې او ډسپلیسمنټ ویکټر ډسپلیسمنټ BC په بره کور کیږي او د هغه ویلیو د L ساین الفا دا دواړه انټي پیرلل ویکټرز دي نو د دوی په منځ کې چې کوم انګل دی هغه څه دی جی لیټس دیټ از تیټا هغه دی 180 ډیګري هغه څه دی 180 ډیګري اوس ګورئ ورک فرام C to B به برابر شي د W یعنی ویټ ډاټ ډسپلیسمنټ فرام C to A اوکې ډاټ چې لر کوم ریموف کوم
د دې دوو په منځ کې چې کوم انګل دی د هغې کاز بالم نو د ویټ ویلیو خو برابر د ام جي ډاټ چې ریموف شو کاز ولګي د دوانو په منځ کې انګل دی 180 ډیګري کاز 180 ډیګري او ډسپلیسمنټ فرام سی ټو ا چې کوم دی هغه برابر دی ملګرو د څه برابر دی د ال ساین الفا د ال ساین الفا. اوس وګورئ ورک فرام سی ټو بی برابر راغی ام جی ماینس 1 اوکې کاز 180 د ماینس 1 برابر دی ال ساین الفا. د خبرې نه مطلب دا شو چې ورک فرام سی ټو بی برابر شو ماینس ام جی ال ساین الفا ماینس ام جی ال ساین الفا. ملګرو اوس کارو شو اوس دا د سی بی دا هم موږ د ځان سره نوٹ کو او د ا سی هم او د ا ټو بی پات 1 والا ورک چې هغه هم نو اوس وګورئ ملګرو ما تاسو ته وویل چې د پات 2 ورک چې کوم دی د پات 2 ورک برابر دی ورک فرام ا ټو سی and work from C to B. Okay, path 2 work बराबर शो work from A to C दे 0 and work from C to B मंग was proof को बराबर दे the minus mg l sin alpha 0 और plus और minus ब minus शी नो path 2 ची कम work रहा गया अगर हम बराबर रहा गए the minus mg l sin alpha. मलगर वो सु गोरई د ورک 1 یعنی په پات 1 چې موږ کوم ورک معلوم کړی و هغه هم د ماینس ام جی ال ساین الفا برابر دی او د پات 2 هغه هم د ماینس ام جی ال ساین الفا برابر دی. د خبرې مطلب دا دی چې په پات فالوډ باندې ډیپند ونه شو ورک 1 د ورک 2 برابر شو د هغه ویلیو دا ماینس ام جی ال ساین الفا. سو د ورک ډن doesn't depend on the path followed by the gravitational force. یعنی زما مطلب دا دی موږ په دغه ټراینګولر پات کې په پات 1 او په پات 2 چې د ګریویټیشنل فورس د وجې کوم ورک معلوم کو د هغه ویلیو سیم ده. It means it is independent of the path followed, so it can be proved that gravitational force is a conservative force. نو دا پروف شو. so proved موږ دا خبره پروف کړه چې so proved that weight is a conservative force. weight is a conservative force. yes دا conservative force دی. اوکې جی ملګرو که ویډیو خوښ شوي خپل ملګرو سره هم شیر کړئ او چینل سبسکرایب کړئ. تھینک یو.